ساس چې غږیږي ساس چې غږیږي زه رازونه چېړم ساس چې غږیږي زه رازونه چېړم ساس چې غږیږي زه رازونه چېړم هر یو پر هر سره آهونه چېړم ډېر ښه او خدایه چې ستا خدای کې ډېر شه مړوب مسروره خدایه چې ستا خدای کې ډېر شه مړوب بیا کاڼي بوټي او دا غرونه چېړم ډېر ښه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه یم ستاسو لامرین زه نن یو ځل بیا یو شعر سره حاضر یم سروان اورکزی صاحب د دې پاړو کلي سره تعلق لري نور طریق به درته خپله کوي او ټول نوار پروګرام کې هرکلی او ډېر مینه وعلیکم سلام تاسو شکریه ادا کوو چې خپل قیمتي وخت مو ضایع کوو موږ ته راغلی د مو پړاو څوپارۍ سره تعلق ته او د سید بادشاه خلیفات خاندان نه کوم خودت خیل څه مخه شعر شعري کوي تقریبا داسې لاس 12 کوله به کېږي صحیح کومې ټولنې سره تعلق لري زه غني خان پښتو ادبي ټولنې سره لندنۍ کورمه پړاو څوپارۍ پړاو سره پړاو صحیح کوم شي کې زیاته پوهه لري غزل نظم غزل کې ها څه د شعر نه بسته ډلې کې څه نظمونه نظمونه خو به فی الحال یاد نه وي غزلې به ته ډلې کې غزلې صحیح په ذهن کې درسه موبایل کې شته موبایل کې غزل نه مخکې شعرونه دي مسروره خیال دی خوش رنگ جوړ کړه خیال دی خوش رنگ جوړ کړه ذهن بے جنگ جوړ کړه او چې حق ویلی نشي چې حق ویلی نشي بیا ځان نه ګونګ جوړ کړه او شعر داسې نسکم شراب حرام دي نسکم شراب حرام دي سګرټ د بنګ جوړ کړه او غزل داسې نسکم شراب حرام دي سګرټ د بنګ جوړ کړه او غزال داسې داسې روماني خندېدا نیمو شعرۍ مسرور ته پاتې داسې انقلابي که نه تاسو خواهش داسې و بس صحیح په زړه باندې ډېر حساس دی ځکه دا سړی ګوره شوګیر ده توره شپه ده دا سړی ګوره شوګیر ده توره شپه ده ورسره د چا تصویر ده توره شپه ده او دی تصویر ورباندې داسې کانې وکړې دی تصویر ورباندې داسې کانې وکړې اوښ کوی جوړ په مخ بهیر ده توره شپه ده په سندرو په آهونو باندې ستایي مسرور صاحب په سندرو په آهونو باندې ستایي څه دردناکې شروع ویر ده توره شپه ده واه ډېر ښه دې ځل بیا مننه په سندرو په آهونو باندې ستایي څه دردناکې شروع ویر ده توره شپه ده او بس روان دی د هر چا احسان په ځان وړي بس روان دی د هر چا احسان په ځان وړي عجیبه د دې تقدیر ده توره شپه ده او آخري شعر دسه دلته پریوزي هلته پاسي په تندک ځي دلته پریوزي هلته پاسي په تندک ځي ستا سروان چې بېرهګیر ده توره شپه ده ډېر ښه دی بل درته په ما یې قتل آواز عام کړی دی په ما یې قتل آواز عام کړی دی ژوند راته یو مولا نیلام کړی دی ډېر ښه په ما یې قتل آواز عام کړی دی ژوند راته یو مولا نیلام کړی دی او غزال دڅه ته لوی بزرګ او لوی ولی وخاتی ته لوی بزرګ او لوی ولی وخاتی چې نه شهید شوي نه غازي وخاتی واه ډېر ښه یو ځل بیا ته لوی بزرګ او لوی ولی وخاتی چې نه شهید شوي نه غازي وخاتی یا خو یا خو ته خپله د بارودو جوړې للدین صاحب یا خو ته خپله د بارودو جوړې یا د سرونو سودایي وخاتې یا خو ته خپله د بارودو جوړې یا د سرونو سودایي وخاتې خدای خبر بیا به په موږ څه کېږي
خدای خبر تنها صاحب خدای خبر بیا به په مونږ څه څه کېږي ته چې منبر ته مولوي وخاتې خدای خبر بیا به په مونږ څه څه کېږي ته چې منبر ته مولوي وخاتې او ای فرنګیا پښیمان شوې که نه پیرنګیا پښیمان شوې که نه ته چې په غاوره غزنوي وخاتې ډېر ښه دی څه اخري شعر د مسرور کومې کیسې دي په کوم رنګ وکړلې کومې کیسې دي په کوم رنګ وکړلې جوړې سروانه فلسفي وخاتې ډېر ښه دی ماشاءالله شعر ډېر معیاري لیکم ډېر ډیپ ورکسې داسې وجه دی والا بس حالات همداسې راغلي دي که نه حالات څه څه کېږي د حالاتو نه کېږي یعنې ډېر حالات خراب شوي تاسو په نه په زړه کې که نه که بهار خراب شوي بهار خراب کی پلیدل یا خراب کی نه خراب کی ډېره مننه داسې بل شي درس بل غزل ساس چې غږیږي ساس چې غږیږي زه رازونه چېړم ساس چې غږیږي زه رازونه چېړم ساس چې غږیږي زه رازونه چېړم هر یو پر هر سره آهونه چېړم ډېر ښه او خدایه چې ستا خدای کې ډېر شم ډوب مسرور خدایه چې ستا خدای کې ډېر شم ډوب بیا کاڼي بوټي او دا غرونه چېړم ډېر ښه ځل بیا شم نه شعر ډېر خدایه چې ستا خدای کې ډېر شم ډوب بیا کاڼي بوټي او دا غرونه چېړم بیا وایه مننه خدایه چې ستا خدای کې ډېر شم ډوب بیا کاڼي بوټي او دا غرونه چېړم نه ته هوښیار شوې او نه زه بدل شم نه ته هوښیار شوې او نه زه بدل شم په هر غزل کې د پښتونه چېړم د پښتنو ته ښایسته میسیج او نه ته هوښیار شوې او نه زه بدل شم په هر غزل کې د پښتونه چېړم او مو دا شعر څه کوم نه د خپل نیکه پسې یا که نه د جمعې په شپې ورته خال ډېوې مېوې راوړي شپه د جمعې د خپل نیکه ته ورځم دې ته پاتې که نه بس لوی پیر و شپه د جمعې د خپل نیکه ته ورځم ځکه ډېوې او مشالونه چېړم او پښتون زلمی یم په خاوره مین پښتون زلمی یم په خاوره مین سله به سرې شونډې خالونه چېړم پښتون زلمی یم په خاوره مین سله به سرې شونډې خالونه چېړم انسان اوچت که مسلمان اوچت دی انسان اوچت که مسلمان اوچت دی په دې ملا صاحب نیتونه چېړم خیرې شعر د شوخۍ د موفي ته پیغله شوه مسته شوه نن داسې وایي پیغله شوه مسته شوه نن داسې وایي سروان چېړم اوس کروانونه چېړم ډېر ښه یو ځل بیا سروان او پیغله شوه مسته شوه نن داسې وایي سروان چېړم اوس کروانونه چېړم ډېره مننه ډېر مننه جی قدرمن کتونکو دا و سروان اورکزی صاحب ډېر ښایسته فکر لري ښایسته سوچ لري یقیني درته یم چې دې وایرل کېدلو شعرونه دي که څوک هم د کورمیوال خلک ورته درته توجه ورکړي سروان صاحب دی پاړاو کلي ته ترکلرونکی دی ډېر ښایسته شعر و شاعري کوي په ما باندې خو ډېره ښه ولګېده ستاسې نور سوچ خپل دی تر بلې ویډیو پورې خپل امیدونه ورته ورکړي اجازه د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. برکات سره